شروع کوم د الله د لوی نوم نه چې بخونکی او مهربان دی. ډېره زیاته مننه په دریځ ناست صدر صاحب او ورسره ملګري او د پښتو ژبې پتنګان، شاعران، ادیبان. الله دې دغه ټول ښاد او باد او ژوندي لري. خلک چې سهار راپاڅي، څوک دوکان ته ځي، څوک دفتر ته ځي، څوک پټي ته ځي، څوک سکول ته ځي، څوک چېرته ځي، څوک چېرته ځان له خپل کارونه کوي. او دغه شاعران ادیبان ټوله شپه دغه فکرونه کوي چې دا ژبه به څنګه ترقي کوي او دا به څنګه پښتانه زده کوي او دغې باندې ټوله ورځ دا ځکه دا ژبه ژوندی ده که د یقین وکړئ پښتانه ځان سره هم پښتو نه وایي. خو بس دغه تاسو ولې الله لري نن د مورنو ژبو نړیواله ورځ ده او په ټوله دنیا کې ټول خلک خپلې خپلې ژبې باندې نمانځي. خلکو به غټ غټ پروګرامونه کړي وي. شکر دی ما بیګا په فیسبوک باندې دوه درې بلنې لوستې وي یو کې نور نبي صاحب تصویر و په دغه افاق شادي حال کې منصبدارو کې پروګرام دی ماښام دی هغه بل ځای کې ما دوه درې داسې دغه لوستي وو چې شاعران ادیبان لګیا دي او د یونیورسټو کالجونو کې. نو آفرین دغه یو کیده دی شاعر ادیب مدام کوله چې پښتو د ډوډۍ ژبه نه ده، د پښتو استاد نشته، د پښتو پروفیسر نشته. شکر دی د پښتو د ډوډۍ ژبه هم شوه، پښتو لازمي هم شوه. د اتنا نه واخلې تر 12مه پورې هر بچې به لاندې پښتو وایي. اوس پښتنو بچو له پکار دي چې پښتو ووایي او دې سره مینه پیدا کړي او په دې کې کار وکړي. دا صرف د شاعر ادیب ذمهواري نه ده، دا د هر پښتون بچي ذمهواري ده چې خپلې ژبې له وده ورکړي او د دې قدر وکړي. د دنیا ټول پوهان وایي چې تعلیم په مورنۍ ژبه کې شي نو بچي ته اسانه شي. زما بچی چې د 15 کالو شي موږ یې په پرایمري سکول کې داخل کړو، هلته ورته استاد په بورډ باندې ولیکي چې ډیو جیډاګ او ډاګ مین کوته د سر په دواړه داسې ونیسي چې دا څه په لاندې واورېده. بیا ورته ولیکي چې سی اې ټیکټ او کیټ مین بین دي. که دې بچي ته دا ولیکلی شي چې ډیو جیډاګ او ډاګ مین سپی، سی اې ټیکټ او کیټ مین پیشو، نو د ده مسله حق کسات باندې حل شوه. بالکل په یو منټ کې د مسله حل شوه. خدا ریاست نه غواړي څنګه چې پښتون د ټولې دنیا په سترګو کې ازغی دی، دقسې دا ژبه هم په دې خلکو باندې بده لګي، په دې نورو باندې وایي چې دا دې ترقي نه کوي. خو شکر دی پښتو به وي چې تر څو پښتانه وي او شاعران ادیبان وي او دې ژبه کې ډېرو خلکو خپله برخه اچولې ده. خو بیا حمزه بابا چې پکې اچولې ده نو داسې پکې هېڅ چا نه ده اچولې. هغه ځکه د غزل پلار دی. هغه وایي په پردی ژبه خبرې پښتون نه کا او بې لیلا بله سودا خو مجنون نه کا او اول خپله ژبه او بس که نورې ژبې بې بنیاده عمارت خو سمون نه کا. بل همدا بابا وایي حیوانات که په خبرو پوهېدلی ازمري به په پښتو ژبه پوهه. بل همدا بابا وایي چې ته اسلام او پښتو بیل ګڼه خو زه وایم خدای هم که انسان نو پښتون به و. بل ځای کې حمزه بابا وایي چې وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده او زه به جنت ته د پښتو سره ځم. بل ځای حمزه بابا وایي چې ستا په اننګو کې د حمزه د وینو سره دي، تش مې د پښتو غزله ځوان زه دې بابا کړم. حمزه بابا هسې دومره لوی شخصیت نه دی، نو دومره مشهور دی، هغه د غزل پلار دی. هغه چې دې ژبه کې کوم کار کړی دی نو ډېر زیات یې کړی دی او چې تر څو دنیا باده وي. ګوره زموږ دا ژبه نه ده، تاسو یقین وکړئ زه کله کله په دې باندې کار کول زما خبرې د یاد وي. تاسو ټول محترم یې، ټول پوهان یې، خو دې ژبه کې لکه زه د مثال په طور ووایم تاسو شوده پېژنئ؟ شوده څه ته وایي؟ پای ورته وایي. پای او شوده دواړه د پښتو توري دي. تاسو مڼه پېژنئ؟ مڼه او سیو دواړه د پښتو توري دي. غوز او اکور دواړه د پښتو توري دي. داسې که زه ووایم چې دا ښځه ده او دا مېرمن ده او دا ارتینه ده او دا خاوند دی او دا سختن دی او که داسې زه ووایم چې دا لکه بیمار دی بیمار، نو په پښتو کې ورته وایي رنځور، ناجوړه، ناروغه، ناچاخه. داسې که زه ووایم چې زخمي، په اردو کې وایي زخمي، نو په پښتو کې وایي دا ټپي شوی دی او دا خوږ شوی دی، دا چیان مې کویان مې پرېږدئ.
دا پښتو کې وایي زما د ټلیفون شماره ده 345 990 هر چا ته هر چا ته تاسو هم دقه وایي. ډېره مننه کوم تاسو ټول به لږه لږه خبره کوئ. الله دې مطلوب احمد صاحب ښاد او آباد لري. زموږ داسې نر پښتون ملګری چې موږ په زمانو په دغه په دې کالج کې دغه په دې سکول کې دغه په کورسای کې ناستو دغه پکې راته وګرځېد دغه خلک راته ولاړ وي که هغه وي او که نه وي هغه خوشحاله چې الله دې ورله ډېر عمر ورکړي. زموږ د ژبه پرې هم ودانه ده او په دې کې کتابونه لیکي. اوس نشته دی خو بیا هم پروګرام به دلته کې کوي. نو تاسو چې څومره راغلي ټول د ستاینې ولیه یو جهان مننه.